اولنی نښه یاد یې کړي ځان سره چې دجال ځوان سړی دی. دجال څه دی؟ ځوان سړی دی. په صحیح مسلم کې حدیث دی، اوږد حدیث دی د نواس بن سمعان، په هغې کې دي انه شاب. هغه دجال څه دی؟ ځوان دی، شاب. یو حدیث کې داسې راځي سبحان الله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله قصه ذکر کوي د تمیم الداري د ملاقات ته، نو په هغې کې دا چې فاذا هم بشیخ، نو د هغوی ملاقات یو مشر سړي سره وشو. چا سره وشو؟ د مشر سړي سره. ښه، او مخکې موږ څه ووي؟ ځوان دی. اوس یو حدیث کې بوډا راغی، یو حدیث کې ځوان راغی، او بیا درته دا خبره کو بغیر د علماو نه ګزاره کېږي. چې تاسو ځان له به ګورئ کتابونو کې چې دی به بوډا یې که دی به ځوان، او دومره کتابونو به شاړې راړې کوم ځای کې چې زمونږ د عوام د خپلو دنیوي مسلو نه خو دمه شي اول که نه بیا راشي وایي موږ هسې ټولې دې عمریانې وکړې، ښه په پسته کرسۍ ناستې او ښه ایسي ورته چلېږي او خبرې کوي. د هغه د ملا تیر مات شي د علم زده کولو کې، هغه په دې پسې وخت لګوي، هغه دې پسې پیسې لګولي، هغه سفرې کړي، هغه د مور پلار نه جدا پاتې شوی، هغه د خویندو وروڼو نه جدا پاتې شوی، په مدرسو کې په یونیورسټیانو کې نورو ملکونو ته تللی، هغه علماو ته زنګنان مات کړي، هغه هر څه پرېښودي ناسې علم کوي. ته د شپې پروت یې اوده په دې غم کې چې سهار به راپاڅم او بیا به څه له ځمه مزدورۍ له، او هغه په مکتبه کې ناست او دا کتابونه اړی راړی چې امت ته یو مسله وښیه به مزي وکړي او پسته کرسۍ ناستې. دا مزي چې ول الله ورکوي خو دا خلک حقدار دي د مزو، الله دې وله ښه مزي ورکړي. علما په مزو کې موږ پرې خوشحاله یو، ځکه چې زموږ سره قیمتي سرمایه د دې امت هغه دقه علما دي. ډېرو سلفو نه دا خبره نقل ده که علما نه وی نو موږ به د ځناورو په شان وی. الله دې زموږ کوم حق پرست علما چې مړه دي الله دې ټول وبخي، او کوم چې ژوندي دي الله دې د هغوی په ژوند کې برکت واچي. نو دې سره به څه کوو؟ یو حدیث کې دي بوډا دی او بل حدیث کې ځوان دی. نو چا خو دا ویلي دي وی دغه روایت زورور دی د کوم کې چې دی ځوان دی، نو دا د بل نه صحیح شو. خو دا داسې جواب دی چې ځان یې دې مسلې نه خلاص کړی دی. بعضو علماو دا جواب کړی، دا ډېر ښکلی جواب دی. اصل کې دجال چې دی د ځوان دی، ښه زورور سړی دی، خو دې دغه ځای کې بند کړی شوی دی، په دغه جزیره کې تړلی شوی دی. نو د هغې د لاسه د دې ډېر یوازې کېدو د لاسه او د دې سختې د لاسه داسې ښکاري لکه بوډا شوی چې. نو کوم روایتونو کې چې ځوان راغلی نه هغه په اعتبار د اصل راغلی چې اصل کې سړی څه دی؟ ځوان دی. خو دې یوازې پاتې کېدو او په دې جزیره کې دې تړلو د دې د لاسه داسې ښکاري لکه دا سړی چې څه شوی دی؟ بوډا شوی. نو دواړه روایتونه څه شو؟ برابر شو، جمع شو، واضح شو که نه؟ بیا د علما